السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د باجا او سیرای مخه ده او لا شورون ده دواړه مخه برت اپلوډ کی د باجا ر سیرای م نشه منصور او دو پنچ پیرم اوس ماجی پارم پر ایټی سی گزار کوي یم مخه شروع شی اپلوډ کو گزارتا. دواړه مخه شروع شی شه منصور د پنچ پیر لبم شروع ده نن اخیره نه راځي د وزیر زمان به سر تکینی او دل تکیم د مخه ده د سیرای او د باجا ډیره خسته لبه بیگا شی بخکر پخکر اخیره کی باجا پخپل غشی وکاسته ټوپای گذبیشتی به کټلی و او نن د باجا ر طرف به ټوپای ول بیا مشری تکینی او سیرای ول طرف به شموزو ول سر تکینی او رستو بر ته مخه ټول اپلوډ کی ریشا منصور د پنچ پیر مو او سیرای د باجام ریشا منصور د پنچ پیر لوبه کی امرګری ویډیو کوي خبرې نشو کوله او دې کې ورته اپډیټ پوره ملاویږي دا بد واړه انجوائے کوئی دوڑ نہ باقی مزے اخلی اس نن باجا کی مگر مخرا سلورا میرا دل بارا دوڑا دسی رہ گٹ لا یورا باجا گٹ لیدا کولے میدان دے باجا ملگرے اوزار کی ویڈیو تا اپلوڈ کو بیا او رست برتا دے وزیرانو پیریم اپلوڈ کی گی او دے مشہرانو انتظار بوردا کوئی مگر ادار ہوں گا تو لو برتا رست اپلوڈ کی گی لو بیا گو رہی ہے خستہ لبا نشا موضوع والا من سر تنا سے بل طرف ٹوپے والا